علیکم آصف یوسفزے ستاسو خواه کې تاسو ته هر کلی وایي چې موږ دوبی ته یو سایټ ته راوتي وړې ګران نومې دی او ځای ګوره نو ماله نه راځي لو لږ ورته وایي او دا یو پارک دی او دلته چې کم دی نو موږ اصل کې لیټ شو وګارو چې موږ مازیګر راغلی وي او دا یو صحرا غوندې کې د پارک دی اوبه دي تالابونه دي او دلته چې کم دی نو اوسی پکې هم شته حیرن چې ګوته وي که نه مختلفې مرغۍ دي سل سپاټي ځایونه دي دا او دوبی نه لږ غوندې کې رابار دی خو دوبی کې دی دلته پښتانه ملګري چې کم دی نو هغه راغلي دي هغه ناست دي او مینه محبت یو یونیټي چې کم دی نو هغه دې سره شو کېږي ځکه چې د پښتنو دلته چې څومره هم مسافر دي د هغې یو بل سره ډېره غټه مینه وي او په هر ویکینډ باندې یا یو ورځ داسې چې کم دی نو یو بل له دعوتونه ورکوي او راځي دلته چې کم دی نو ماسکوتنی ځان خپل رنگین کی او ناسی ټوکې ټکالې یو بل سره چې کوم دی د مینې محبت خبرې کېږي د کلي د وطن خبرې کېږي او د مزدورۍ خبرې کېږي نو نن موږ ګپ شپ لګو آصف یوسفزای او ګور به چې کوم ملګرو نه وننه انټرویو عالم خو راځي راسره یو ملګری به راغی خو ډېر خوږ ملګری دی او په خیر شاکر خان څنګه آلې شاکر خان ته خو مانه یاره دنګ یار څنګه آلې طبیعت ښه دی خیریت ته خیر او ته اکثر په دې خبرو کې یو لفظ وې لاو نه ته دا وې که نه هورې که هغه داسې دی کنه چې څه خبره وکړې که نه ته وې نه نه پوه شوې نه بل دی او که نه هم نه دی تاسو ته نه دی پته شو هلکه څه دی ځکه ما خبره ډېره اینی که نه خو داسې څه وی شاکر خان دکې مهاله کې سر تعلق ساتي زه د دیر لور سر تعلق ساتم خادکزه یو کلی دی دغې یو او دلته امارات کې اوسېږو دوبۍ کې دوبۍ کې څومره ټایم دی وشو زما شپږ اووه کاله وشو شپږ اووه کاله کې او پاکستان ته پکې څو پیرې وتلې زه دوه درې ځله تللی یم ما ته چا ویلو چې ته ټوله شپه ګرځې او ته ورځې ودې دا خبره بالکل صحیح ده دا خبره صحیح ده نو کار کم ټایم کې کوي کار خو مونږ آنلاین کار کوو او زموږ ټول کار آنلاین دی نو ځکه د ورځې وده یم نو هم که کال رام شي نو کال رسیو کوو هلکه په خوب کې رسیو کوي په خوب کې بیا جواب ورکې او کار کېږي بالکل کار کېږي ټول هلته بچي به وي چې پیسې به ګټي او ټوله شپه چې کم نه ټوله شپه ګرځي او ښه ښکلی ورکوو د هغې مین وجه دا ده دلته کې زیات کړه د ورځې چې نوري که نه او ګرمي نو د ورځې څوک داسې بار نه شي وتلی نه شي وتلی لکه ستا صحت له خوړو نور ښه نه بس موږ داسې پراتو کټ کې ملاسي خو لکه نور خو یخ لکه هغه ذهن هم چې دی هغه کار کوي بالکل زه خبر پې کوم خدایه پاکه خو دا رنګ دی ځکه لکه سپین دی داسې نو دا سوات یو که نه سوات سره تعلق هینډسم والے کې ټیک ټاک باندې هم ډېر مخ کې کنه بالکل خلک داسې فالو کوي را فالو بالکل دې پوه شو زما په دې خبره باندې خبرې دي الله خو دا ټوله شپه چې دا پیک اینډ ډراپ دا خلک دا کې دا پټرول دا خرچې مرچې دا خو ډېر ګران کار بس دا خو پټرول خو خیر دلته ارزان دي دومره ګران نه دي او دا خو بس دغه 5 کیلومتر 10 کیلومتر کې کم دا نږدې ملګري دي پوه شوې نو بس یو بل له سپورټ ورکوو کله هغې مطلب دغه کې یو کله مونږ نو بس زموږ یو دوست زمان نوم یې زمان چې غرضی صاحب هغه بس هغه چې څومره پټرول لاکېږي نو دور یې ورسره زړه ده کېږي خو ورسره سمارټ کېږي تام جو راز ده بالکل او دا خبره بالکل صحیح ده روان بالکل ستاسو خوخه ده سو شیر او تقوری شعرانو سره ډیر ګرځي را ګرځي نو سو شیر نیم خو به درځي کنه نو شیرونه خو راځي خو سه شیرونه داسې چاسې نه چې لکه په خلکو بد ولګي نه ولګي دا ته ووایه موږ ته پته ولګي چې د مینې محبت دي کوده نفرت دي کوده پیسو دي کوده شاعران به بیا زموږ دا ویډیو ګوري نو هغه بیا خفه کیږي لکه ماته پرون منیر صاحب ویل چې یاره سه شیرونه داسې چې هغه لکه د زړه په وینو ولیکم او سه ملګري داسې دي چې هغه بیا خرابوي نه په لیلا نه په درخو مین یم پښتو پالم په پښتنو مین یم او چې د غیرت لار کې سرونه شین دي په داسې خړسرو پښتنو مین یم وی خرسر ورته وکړه لکه دای پکې اقرار جوړ یاد کو ډېره زیاته مننه الله دې خوشحاله ساته ټول ملګري ناست دي او الله دې بریالی ساته هغه ټکې رانه اوس چیر شو ته وایې که نه یقین هغه که نه اینی که نه اینی وایې ما نه اوس چیر دی بار ډېرې خبرې دي نو زما ما ته ورایې ایرکه امیر صاحب السلام علیکم جوړ پکړه خوشحاله څنګه لکه را پاسه میدان ته روزه ماشاء الله بالکل پهلوان یې زما خیال یې میدان ته جوړ دغه لره اوس جوړ کنه
سه نامری سر. سدام حسین. سدام حسین سه تا کمی لاکی. مونگا بر دیر شنگل سر تا. خا شنگل سر. اما خه دیر تعداد با کسی هوا دیر اتاق کاری. آو دیر با کسی. آو کول کنه. آو ولی خیره سر. سورا تایم دوشم. دل وای دو نیم کالوش. دو نیم کالوش نو چه امارات تو دراگری وجودم داسه و کنه کدال دگارش. نه ری دل تلگ گارش می. خا دل دگارش. وال دچی کمی نری پری بی. آو تلگ نری. آل تا روتای نو کسی و جوان. نه بس. خوب. سهولت لگ لگ کم. دام موبایل دیز رو سر ولی یه خدی. بس دا بس مخ کی جیب کې خه نه جیب کې مګر نو دا خطرناک دی ته جوړه دی کنه ها نو دا بیا ګور هغه بغز کنیکشن زی کنه نو دا بیا د غرا کاږي پمپینګ هغه کې مسله پیدا کوي صحیح دی ټیک دی کنه بیا باندې دی کنه ټول پښتانه دی ګوري او جی بس او خیبر ټی وی دی بالکل جی خیبر نیوز تاسو ډیر ډیر مهرباني ها زومګه مهرباني چا د دوا سلام خو نه لګین بس السلام علیکم څنګه له خیر دې جوړ تکړه وای ملګری یاد کړه السلام علیکم جی څنګه خی خیر دې ټیک ټاک ها ویرانې شو کوم مارا دې هاو نو سنا څنګه ودو وای غنه چې دلته وخت څنګه تیریږي بس مسافرې دې تیری نو مسافرې خلک وګران دې جی ګران دې ډیر کولګه ډیر ګران دې خو چې کم خلک راځي نه ای ته بس وای چې ری چې په خپل کلی په خپل وطن باندې ثواب کې دلته نه راځي دلته نه راځي استاد هم مسج دی بالکل خپل کور والا خو خیا دیږي بالکل ودا خو دې کړي کنه کور ودان ټول بچي بده یادیږي بچي مې یادیږي بالکل او یاره بچي یادیږي او چم داونه زما خزا یادیږي لازم موږ دوه ربي وفای یادی خو ویلی نشو نه ویلی نشو جی کنه مهرباني الله دې خوشاله ساته الله دې خوشاله ساته کم یو دی دادی کم یو دی راشه کنه ته دې پر راشه کنه او په خیر جوړ تکړه وعلیکم السلام څنګه له خیر ته تا خو دا یو دی نو دا قواد به دغه کی خبري وکړه خداونه کوي جی خا دین ستانه مو سن اما اين ام الله نوم دی جی تم د ديري ديري ام جی او تاثیر دین زای ام جی ها تاثیر دین زای ها دغه زو خا خا نو اپر دی دغه دا لور دی خو لور دی دی اپر او دا لور وته ولي وي نو هغه چوت دیر دی او دا ښکته دی دا کوز دی دا کوز دی او که زمونږ یو نمائنده وی کوز دی را نو میرا نه شو دا کوز دی را اسرا ډیر ښه انسان دی بالکل جی ډیر زبردست نمائنده ښه نمائنده دی ډیر ښه نمائنده دی خدا سے تکړه نمائنده مان لري کتل ټایم جیب دکی بالکل جی ور تا خو هو می خان نه جی جیب دا کاغذونه یادوم کنه خلک ور روزانه دغه ور کی کنه هغه سنو ته رسیدونه ور کی دا کار دا مسله دا ورتا سه دا پیسو پیسو یو روپے وسره دی نه یو سره پیسې یو وسره ها کار روزګار وخه کی او خبر خبر الحمدلله او کنه اکثر یو سپي وسره هم ګرځي کنه نه کله دوی وسره جی یو نه سلام وي غب لګو غره استاد صفات کو غره اسنه چاته دا غي خان دلته سوره ټایم شو ما وو کاله شو جی وو کاله شو ماشوم براغلی وي الحمدلله الحمدلله ماشوم اوس وی نو وختيري کې الحمدلله پیسې مې سي خګړي الحمدلله واده خو نه کړي کړم دي جی کړي دي نو واده دلته دي کولته دي پاکستان کې دي جی نو سوره ټایم پاس زیرا زی کال باد جو جی کال باد جی نو جنو بابي خو ډیره پتا مناسي په انتظار ده کې دي شي زر راول دل خا خا ان شاء الله کوشش کې پدي امید باندې دغه کنه واته دنیا په امید خوړي جی بابي بالکل جی اګه خو اراده ده اراده کوو بیا کې ان شاء الله اراده پخه ده نور ینګستر ته بس پیغام ورکې بس ینګ سر خدا پیغام ورکوم چې بس په تعلیم باندې فوکس ډیر زیات وکای سونه رزده کوي بیا راځي دلته بیا راځي دلته بغیر نه راځي دلته کې امارات ته راځي مرازه دا لکه استاد او کال چې کم تا تیر کلو بالکل جی ٹھیک دا کنه نو دا لکه تا ډیر سخت کې به تیر ډیر سخت کې تیر کړي او نه پس پس رات راګري زه چې وانه مرو الحمدلله وصل الحمدلله ها سو ټاپه د مين محبت درځي چې په یاد کې ټاپه خو نه راځي شیر دغه سره نور نه بالکل نه لګی کنه ها نور داسې تیز خبره چا سره جنگ کینو په جنگ کې چاته سره نه جنگ هم الحمدلله نه په جنگ کې لګی تیز خبر نه چاته داسې دغه کې کنه موږ اکثر پښتانه لګی جذباتي اند یو نه نه دغه سوا دغه نشته دي نور ته چاته چغه او چاته صدق خندا خبره کینې څنګه کې نو خو اکثر سیاب خان ته واس کوم دړه مرګره دې ډیر زیات نږدې دي ته څنګه چې ته ډیر خوشاله وغته ته یو خبره کینې څنګه ودا کې دې مینه محبت زه خو ډیر ډیر په دغه معنی ویمه نه لکه انداز دې څنګه دی لکه ته چې اوس څنګه کم دی ترا شاله کم دی ترا پاسه ترا پاسه ځه لکه اوس ته خوشاله خبره ده کنه او دا ټول دل ته ګوري راشه په خیر خان څنګه لې ملک سیاب خان ملک سیاب خان څنګه لې خیر دی الحمدلله ته خیر شکر تاسو را ټایم شو زما دې یو زیرا غلی یو زیرا غلی بشمیټ وګور دا یو زید سړی برتی شي پنو کرے کی ودا بشمیټ دا دواړه بشمیټ دا دا سې د کلین خوشاله خبره یا ډیر خوشاله نه غد ته څنګه په کم انداز وځه د خوشاله خوري خبرې د خوده خفغان کی هر ټیم د خوشاله ډیر کم نه جی دا ولې لکه بس ز
زلک خپای مو پدی مسافرای کی خیر تو خپای او دی خوشاله دی دا واړه یو زیر اغلی یو بنو کرے کی خوشاله یو خپره نو بس دی راسری بیا خوشاله بعد دا ټایم کی برابر یم بالکل خبر غلط خبر برداشت کے پمونګه دا برداشت ماډل ډیر زیات سی واده الله تعالی دې ګډیری او ډیر زیات او دې دې داګه د وژن بیام چیړي او ډیر زیات اورز دې ته بریک کونه ونه بیا وژن کی بریک خو چرته نیول نه ني سي ډیر زیات جی ها ني سي ډیر زیات کله سوروم شي ډیر زیات گزار اوسه څنګه ته لک شکل جوړ کړ دې ډیر زیات اوسه کی خو ما ډیر کی نو ډیر کی نو پتا باندې اوس رسی کنه بالکل جی دا خدا سره په زمان یو غوسو کوم خدای راشتي بیا را ته ور بند کړی نه په خو ډیر کی جی محبت بالکل سر تھینک یو سو مچ تاسو خیر په خیر په خیر په خیر جوړ تکړه خوشاله الګ خپدر باندې کینه دما څنګه له خان څنګه له خیر دی الحمدلله تاسو نامه زما نامه وسی الله ده کوز در ادین زای خادک زای سره تعلق لرم ماشاءالله نن چې کوم دی ډیر ټیم را غون شوی دی سر تاسو خوخه د مقابله ډیر سخت ده او ګور چې لکه سوک په ګټي بس ان شاء الله دیر په کې پاتې ناراضي نه ان شاء الله او که نو تم ته کوز دیر ته زره کوز دیر چک درې سره ماشاء الله او پر دیر غو پکې سوګ نشته لاس اوچت کې خخ شتا پکې دا شتا پکې خا یو پکې دا لکه ته आवाज ایو ته یا پکې مونږ تقریبا د سې د یو تحصیل یو دا یو تحصیل یې لکه مخ کې رستو بدی بس اصل کې چیرمن سیب د وژن لکه ته چک درې دی نو دا ټول د یو زیاته چیرمن سیب ډیر روان دی ټوله را غونډ کړي دی ماشاء الله مینه محبت لګي سې وادي کنه ما نم ډیر امپرس شه دی غم مکه و دا ما سره حساب کتاب پاتې دی بالکل بالکل او نور حالات واقعیت الحمدلله سوره ټایم دی شو امره زما و کار وشو جی و کال نه کړ ټوله و و کال دی و سرونه دی و اسمانونه دی و زمکه دی هر څه و و دی کنه راسه کسان یو جاس کرا غلی وی یو جاس کرا غلی جو او یو بیجو هیو بیجی تاسو ټول ماشاءالله سوق پکې خپه تر کې باندې روان یار جی الحمدلله ټول خپل روزګار باندې برابر دی نه بیلنس یو اپ ډاون خوې پکې کاروبارونو پرخي او بل داد چې لکه د حالات دې تر روان دي چې لکه به تعلیم مرکز دلته ډیر ګران ده پارکینګ هم گاډی ته نشي چولې نشي چولې کنه دې سي حالات را روان دي ځکه چې لکه مخ کې به 2 روپۍ به ورواچول او پارکینګ پیپر برو اوس پوره ډیټیل وته انټر کې نو پیپر برو پیسې هغه طرف ته ټوله روانه ده دي کې داسې ډیر زیات ان پړ خلک راغلي چې غنن سبا ډیر لوی ته کاروباران ته کاروبار خوندان نو بس هغه لک خبره ده قسمت خبره ده قسمت مهنت کوي اچھا سپورټ ور کړی او یا انویسټمنت را وړي اچھا او نور کم نن سبا حالات چې دي چې کته کوم لامبو وهل نو تعلیم نه بغیر نه کیږي زه بخبره دوبۍ لیموزین کیم نو لکه د تعلیم نه بغیر ته ارټي کار نه ځکه دا رنگ منګ نشي کم دي داسې زبردست ده کنه چې لیموزین کې غزل لیموزین کې بغیر یاسې سمارټ سمارټ کولې کولې جی او گاڑی ها مهرباني نو بس دغه خبره ده چې لکه تعلیم دي خامہ تعلیم لازم پکاره کم سے کم چې سیکنډ ایئر پورې اوسو څه وای کنه لکه دوره چې پړ لیک پانه خو پوي پړ لیک پانه لکه دا درې شی زونه دي کنه وای نه سوق د توای اوري واغې باندې پويږي رائټینګ باندې پويږي بالکل او چې ګوري اډرس نو دا خو چې کم سے کم دا خو ضروري شی زونه دي دا ضروري شی نن زما ډیر خلک په ویزټ را روانه خو سه وته وی چې 5000 بجیب کې دین ورازي و اه نو 5000 بجیب باندې کزان سره تعلیم راوړي نو ډیر بخي ډیر بخي اه 5000 خو انټریم نه ورکی اوس په دوه ایئرپورټ اخو بو ته سوق په جب کې کی دي زرا وابه
بیړی کنه خو لکه تعلیم تعلیم ماست څوک نشي ورکوه او ډیر لکان چې زمونږ کم دینو غدا وای مور او پلار سره زور زیاتې جنگ جګړه زدو بیت ازم دو بیت ازم ودل تراش نه بیا په سرو سترګو باندې جاړي نو بل زنګ سره بل اپشن ختم شوه د پارن کنه پاکستان نه نن سبا صرف دوبه تر راځي نورمل کونه خو موږ د نېشنلټی را کې یو بل پراسیزم دونه وګت دی چې هغه انویسمنت څوک نشي کولای که یو کې ته ځي انګلند ته ځي یا کینیډا نن سبا ډیر خوف ور زړه روان دي خو هغه د سکلز هم دی یو بل انویسمنت پوري انویسمنت نو هغه کروڑاو کې بیا خو څوک دا نشي کولای یا خپل وطن خو خپل وطن بیا جنت ته نور څه پیغام خنو کې سټاپو په مونږ نه شي یاره ټپی خو دې سي ناراضي او یو نیمه پکې درځي سندري خو مخ لکه یادی کی مینا یادی کی بنا دا سه کم لګ ډیر مات ګوډه ته یاد غي وای جو یاره چې تا ته شم چاړه شم نور خو بیا رانه ير شو دقه شي یاره تا ته شم چاړه شم یاره چې تا ته شم چاړه شم نور د خبرو وار خو چاله نه ورکوم دا سي نور د خبرو وار خو چاله نه ورکوم خو چې تا ته شم نه چاړه شم ها دا څنګه د اقرار ته غزا نه وایو ها یاره چې تا ته شم چاړه شم نور د خبرو چاله وار نه وار ورکوم یاره موږ سره استاد د ناست او ناز استاد ناست خو لګه دغه د شاعری می ډیره زیاته نو دا وته چاته با لکه جون کې چې کوم دی ته ناس یو ته چاړه شي وي داسې یاره مو کې ډیر داسې ډیر مو کې راشي نه بالکل ګونګی شي لګه ګونګی شي سړیا ها بالکل لګه نه کیږي ها اوس چې مخ ستامه خې د څنګه د ټپرانه یې ورکوګنه مای کو نه نور چا مخه ما ډیر الله دې خوشاله زاده ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مهرباني نور ملګرو نو شارټ کټ کې والو په خیره لري روچت چا دا ګپ لګه گپ لگے اللہ اکبر یار اپنا ایمان چیلا کے شرمی گل کڑی رگاٹا پڑدا دے او کلا او باندے مارا اسد دور پڑڑے رہو فقیر سنگ والے سنگ لگا را پاسی زلا سڑے منگ بازار نہ سو خیر دے اس خبر اندر پالوان ما خیالے ڈوڑے دیکھو کلا او خب زبردست خب بر بیٹ سمرا کو خبر دے تعداد کے بده کھڑی لی لگا نکلا لگا دے کھڑا کہ نور دم سڑا تا کیدا نہ نہ بس پھول شو خخ فول شو نه تا په روجي باندې ځان فول کړی ها ستا سلام نه پواد خان پواد خان کم ځای تدیر خره دیرې ماشا الله ټول دین پس بچان تا پوس نه کم ځای کم ځای ټول دی ویلا خیر ها دی ویلا کې سوره ټایم دی شو درې کال مو شو خدرې کال او شو خلا نو دنه سرور کال مخ کې راغلو خو نو دا تا دیو قتل نو تاسو چې زمم زم کړو مور خپل رولې کړې نو مخ کې سعودي کې هم بیا دل تر نه سعودي کې سوره ټایم تیر کړ سلور شپږ کال او شپږ کال او تاسو نن په مسافرې کال کې سینیئر دی ښا ها او کنه ماشاءالله نو دوبه له سعودي عرب سفر راکته ډیر پرخته سمره لکه سفر راکته لکه الته جون څنګه ودل خدای او دوبه بیا پیسو په لخاز باندې پیسې ډیر لګي الته سړی عمره لړ شاج دل عمره لړ شاج دل لړ شي لکه نور سو فضل خرچې نه یو رزق ډیر دی اپ جی اوس کو رزق اپ ته ته بالکل څنګه نام لري څنګه روب جی مې نام لري څنګه مې نام لري صدا روب جی ها روب او روب ونوم باندې شریکي اپ بس تاسو دا دغه دې کې به مې تم دا غلا کې کنه او جی کوز دیر ها دا کوز دیر یم مې سر دې دا غیب کلیوال ها ها ماشاءالله چا کلیوالي محمد اسرار خیبر ها وا او دا وخت راسي ها اسرار بھائی ټول خلک درا لګره سره کمیشن هونه غسه نه نه غسه خا خدای شان دی خیر کې ګړې کارونه خو ما ډیر کوي کنه ها ها نو ستاسو را ټایم شو زما د دویم کال روان دی دویم کال روان نه په دوه کال کې سو پوزیشن دی نو بس پوزیشن ډاون روان دی نو وای ولې ډاون روان دی کار روزګار وس اس لکټاپ کوند کې دی نو ټاپ کوند کې دی لکه هر شي مرچلو خو پیسې اوس او شکر الحمدلله لګډې ریکارډ ته خولېږي او جی او شکر الحمدلله زغه شانت خیال ته خو لګډې ریدا سي لګې نو او جی کار مار روانې ملګری اندي والان ټول خدي شکر الحمدلله وخت تیریږي شکر دی خبر برابر واده خو نه کړه کړه مې دی جی کور والا خو ډېر خفه نه لازمې پزان باندې راولې جی نو ها پزان راولې زمونږ نشته دا غم نام ځان به کومه کړې ده دا اوس پتا تیری کی په باندې تیری مونږ وجه ته نیو ګورو ها جی نو بچی شتا بل بچ او شکر درې بچی درې واده زوره ټایم شو میرے شپګم کال لري شپګم کال روان دی خیره سره او دا به تغي ویلې چې لړ شو مزدورې لا نو بس څه کې کې حالات لک خراب وشو دلته دل د جوړاله نو بس ټول شو په موبایل باندې لګي نه موبایل باندې خو نه لګي
ولګه خبرې خو به کوي دی اړي مار خلک سار بزو کار لګا سار بزې کالا کنه بابي مون خبر بزې په بنځه بزې هاي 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 ټول خلک را روان دي ته ته څه خپل مل سومره خوګ دي ډیر خوګ دي خپل ملک څه گزاره کیږي ډیر خوګ دي جی چې لګ ډیر گزاره کیږي بل وطن ته مزه ها مزه بالکل خپل وطن کې اوس خپل وطن کشمیر دی جنت ته جنت ته کشمیر دی ها او چې بیا د کور ودان مې یو بیا بس بیا به د خالی بیا به د خالی سم خپل خپل نسور غړ شي دا ته ګورې کنه ها او دا به بډي ګوري کنه کنه دا زو سټاپ شپه زرا ځنه تاپا کو درځي د مینه محبت نه درځي را خو درځي خو وای نه ما دا خبره وای نه راځي جی او جی یو نه ما خو درځي کنه داسي نه دي څه خاص نه راځي بالکل مینه یو دوه خبره وتاو خو هغه نه بس دا دوه خبره دي چې چا خبره کوي چې مینه محبت کوي او اتفاق په خپل منځ کې ساتي ها او د شر شاتارون سره جوړيږي او د شر نه د دې شزون نه ځان وساتي ځان وساتي او په فیسبوک چې ویډیو ورکوي نو خدای ته وګوره صحیح ورکوي صحیح ویډیو ورکوي ها کنه او چا په ځی بد کمنټ بد رات ما کوي ما کوي خدای ته وګوره بس زه صحیح رځ ډیره مهرباني ډیره مهرباني کم یو دي دادي دادي په خیر را دي را پاسه خان څنګه دي سړی چې په انتظار دی اسې تاسو له سینه دا کی دا به زما غاړه ته روان دي بس ځان مې ریډی کړو ځان دې ریډی کړو چې پاسم با نام لري صدا عرفان عرفان کوم علاقې تم خان نه وایم بس صحیح دا خاو غنه بیا وخت د ګوجه ټول دا غزي دي ها ان سور ټایم دې عرفان تقریبا سلور کال شو سلور کال شو اوس اوس راغلی له خیر بس اوس دویم وېزه خا دویم وېزه سوز له پاکستان ته بګیتلې بس یو دو پیری تلای مون دو زل تلای بس لو کارو کیا بده میاش میاش تیری بس 25 ڈیز می او نیکسٹ ٹائم 3 منت خطری منتس ها مطلب لگا سلور میاش تیری تقریبا بس سلور کالو کی سلور لکم ڈیوائیڈ شو لکم بس میاش پ یو کال مان دے وعدہ خوب دی کڑی نہ می دے ز شکر دے بچی لگا خدا کا زکا بہدا اس دی پیری زینو کار بده خرابی بس کوئی دنم کڑی دا او انتظار انتظار دے دا کوئی دن دا ویرا دا وعدہ دا کوئی دن ډیر خوئی نو دیسه ورته وای اړه دې ځادي خپل دا چې کله وادو کو هغه نه پس به بیا مونته دا کوې دن غره یو خبره دو کوم دا کوې دن چې کوم مزه یې کنه دا ما قبل ملګری زو دو بوز ما وته مې ودونه نو کړې هرک مې کوې دن کو دا کوې دن خون لګ بل شانتي بالکل ٹھیک دی کنه دا کوې دن چې کوم مزه دا کنه دا دا واده سره و دور نه بالکل او غدي کې مینه مخابات خو نن سبا چې کوې دنو کنه فورن واده کول پکار یا په ټلیفون باندې خبرې کول نه پکار خو خو به کوې دنه وګورنه دا یو بل شانته خوند چې تب اسخر کور کا خو بډون بیت لیم نه ټیک دا خلک په شرمیدو تسخر تسخر غنه پلا ربم نتلو د خو نه بزان پټو د سخر نه بزان پټو او یا به چرته تلینو لکه تا په پاغه لار بتلینو بیا به خپې را پی دی بس زمونږ اوس هم هغه سیستم دی تقریبا یا چې اوس چې ستا خپل خپلوان یا به ته لاړ نو ته به اسې به ورته به قتل د دغه ځنه سوک تماشو کی یا دغه ځنه سوک تماشو کی کنه دغه خپل یو حیا وا خپل یو خوند رنگ نن سبا کو چې کوې دنو کې جنې الګ زره په موبایل باندې خبرې کینو په درې میاش کوې دن ماتي بالکل لا صحیح خبر نه کول پکار دسی نه کول پکار موبایل ډوره خطرناک شو بالکل ډیر سر دغه چې کمینو ته په بلستانه کې ملاسي موبایل به نیول ډایرک خرابې ته مخکې بچا خطوړو ټیک شو یو ماشوم به یا وسوک زرانه وا نه خبر به دا کو وس خړې ریک او دا چې مور وتی بچی دا ته سکے یره ودا ریډیو دا اورا با اف ام اورا با بالکل بالکل صحیح خبر ہے وخت دې ته پاتې بالکل سبب ویل واړی نه کول دا بس دې ته بداوې مې چې په ایجوکیشن باندې فوکس وکي او بل خبر دا نشو ته ماشونو ځانو ساتي ولی چې نن سبا نشونو مطلب دا چې نن سبا چرس ډیر زیات عام شوی دی یا آیس یا داسې زونه الله تعالی دې دین مؤمن مسلمان امين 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 خان نور څه شعر او شاعر خونه درځي شعر ناراضي به سندرغاړو کې څوک وخت بس اور ما کم خوله کې موډ پوری ډیپند کوي بس دا د رونو بایګانو مینا دا مینا دا مینا نرس دا ډاکټر مینا ډاکټر سی وای جی ها ډاکټر سی سی پوس رم وای جی وګوره نام مې خپل سره شیرالی شیرالی ډاکټر سی ها او دکې به تم ته دیری بس دغه یو علاقه ایو یو علاقه دا زال دي خوشا سوره ټایم دی شو جی 2008 کې راغلی 2008 کې راغلی ماشا الله لکه ټول وخت دلته وته بس مسافری مسافری نری وچ کلاس راغلی بس بالکل جی کنا صحیح خبر ده بي ها نو دا سوزلو پاکستان ته پکې تل راغلی وای یاره تل یو شپه وو پرې تل راغلی نشه ها نو پاک اوس خو جون بدل د مزه درکې نو بس زمونږ امارات دا دی لکه پاکستان ټیک زمونږ خپل ملک ته خو امارات زمونږ دویم کور دی کنه ها بالکل ها چا چې ډیر وخت وشي نه امارات هم دویم کور دی صحیح ها نو اوس په پاکستان کې تل دومره نه خوشاله
خوشاله ولی نه ولی چې ټول پیملیال ته د مونږ دلته مسافری دا خو بل بل شته شکر الحمدلله دلته دی کولته دی پاکستان ها کدلته وسړی 10 تیر کې پزان لګه سخت تیر کې نورست دا چې کم پیملی دا غو بدله لک سہولت ملاویږي ها نو دی وجنه دی وجنه مطلب لکه دا چې دلته مطلب تاسو روزگار خره جی الحمدلله جاب کوي کنه خپل روزگار نه خپل روزگار کول هم یا خپل ډیر خوي کنه بالکل خپل پکې مشره بالکل خپل خپل ځان سره چار څنګه بس ځان خپل طبيعت مالیکی چرته یا نور سره نور سره ها بالکل هم دغه دغه سپې غام ورکه سو شعر شعر خو نه درځي بس شعر شعر خو ډیر نه بس پیغه بدا ورکو چې بس فال پښتنو کې زمونږ تعلیم ډیر کمې دي چې تعلیم وکي او خپل منځ کې مینه محبت پیدا کړي او بل سره ها بالکل هم دا ستا پیغام دی ډیر زیاته مهرباني الله تعالی دې خوشاله ساته دلته چې کم دی نو دا وګوره ها دا وچت کا دا وګوره جی دا زبردست کجوري دا کمې دغه دي دا خو ډیر خولي کجوري دی هغه منیر بنیر وي یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو من پتش لاس وی د انګورو ذکر وکړو من پتش لاس د انګورو ذکر وکړو ډیر زیاته مننه اقرار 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 یار الله لا دې وای من خدا دې د پسیر عالم د پسیر عالم مشر را پاسې دو خدای پاک السلام السلام جوړ تا کړه خوشاله څنګه له تاسو خیر دې ټیک ټاک تاسو دوغانی بالکل دې پر شکه کیمرې ته سترګه کا ټیک شو جی ها بالکل جی کی اشاره پی بالکل جی هغه وجود دی لږه رواني ها غنه ما کو فلمونه کې کار کړی نو بس ته سی مو کې ان شاء الله و غنه او جی ٹی وی میو سره شو شتا او جی سم ډیر هم ساتل ٹی وی سره شو خو خاص سره ټایم تصویر ډرامه کې امکار هم کړو پغه وخت کې تاسو نوې وایي دا دا سره ستا نام څه ده مونږه ما اسرار محمد اسرار خان او اخا او تا په ډرامو کې هم کار کړی ډرام چې لګ لګ پټ نه اول لګ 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 دی راغلی او د سیندګا ځکی ته براغله ده د سین غاړه وا ما نه پغه کې دا د غوډلی براتل دا کسان مسان چې براله نو بس مونږه په کې سین کې جالو نه وشتلو یا به غو تاشت بکې نه سره مونږه سین ته ټوپ کړو بس سره مونږه ټانګ ته ټوپ کړو سین ته یو ځای بل ځای نه مونږه لګا هم کار هیرو ته بتا کو دغه دغه پکې کړی او دا به پښتو په ډرامو کې ورته او یو دا شوق کنه بالکل او دي شوق سمره یو ان مول چې تصویر ډرامه کې کار کړی دی په تصویر ډرامه کې کار کوي یادونه ځوانه لګا پراته دي بالکل ان شاء الله دا کته به زمون ګاندی والے ان شاء الله نو واست شوق څه چې مونږ سره ډرامه جوړو پای کې دی بالکل ان شاء الله تا تابیدار بالکل ها او ډیلاګ میلا کو غره خو زبردست کار وکړه او به چې کم نمونه دغه بګر نه غواړي ټینګ دغه نه غواړي کو بدل شي یو ډیلاګ میلا خو اسنه شي ویل سره ته یاد وي داسې نو د څه خلاص نشي نه دغه کی اسی لکه دا کم یو د چا یو دغه اسی بس زره ځان نه بګر سو وای کنه داسې یو کردار ته پلار ادا کې یا زوی دې داسې دغه زره زوی ما زلو فرما او ته ما ته نصیحت کې او تا د چا شکایت زمو سر باندې کړی دی زوی جنن پلانی پلانی زیک دادا سے کار کرے حقیقت نو خونی خبر خدا خلق دی پلانو د ډیر دروغ وم وای او دی یہ کور والا دکنا زوی خرابای بلا کا زما خلاف اوس تا پتہ زوی به شریف ته خلق اوس خلق ز خراب کرے خلق ز خراب معاشره خراب کرے ما بالکل جی زکه معاشره خون تا پتہ نو ته ما ته بیا څنګه نصیحت کس سبب وای نه جی جی سب مخ کی معلومات فکی نه نه لکه زو سره علم مونږ پورتانه خو پدین نه مونږ خو فورن اکشن او نو چې فورن اکشن خو اخو جی مخ کی ته پوس م پوس فون هغه ته رښتو بیا کې او جی خو ز چې اوس کور ته در نه شوما مخامخ په غلکان او ته خبرو کې دې بدیس کې کېنی بدیس کې کېنی دا ولې تکې نسته په دغه دی کې ولې تلې دغه دی کې ولې په دغه دی کې تکې نستلې تا ته باندې چې په دغه کې بنه کېنی نه پويږي و دې و هم وای دا منډکی څه پیغام ورګي نو بس دا تاسو مهرباني آصف بھائی تاسو یو ټی خیبر والا شکر الحمدللہ جیتا سوراله دا پروگرام او ټول ډېر خوند دی وکړو ډېر زبردست جوړ شول الحمدللہ به دواګانو کې هم یاد ساتو امين ان شاء الله عبدالله صاحب درې ټول مرګري مرګري چې راغون شي دي هم شکریا ادا کوو دا ټول نه غشي وي او دعا وکړو ان شاء الله چې د سینمونه پروګرامونه د سینمونه غونډې د سینمونه کردارونه جوړیږي ان شاء الله د دې نمو ته پیدا جوړیږي د دې ډېر خپل د ماحول جوړیږي او داسې به ان شاء الله د ملک لپاره د خپل پښتنو لپاره چې مونږ د علي ذلیل کوو ان شاء الله که خیر الله بم نخوري امين الله تعالی به ان شاء الله ادم ساتي الحمدلله ډېر زیاته مهرباني الله تعالی خوشاله ساته الله تعالی خوشاله ساته یو ظلمي ناس دې مل مراغلي کو نه کپلار لا راغلي کو چاله راغلي په خیر جوړ کا الله خوشاله څنګه دې دې په لشه په لوانی تکرک خو نه دا لوير دې يم خدا تم دې لوير دې ها ها ماشاء الله لوير دې ها ها نامه زرا ها رستي خارس تا درس سورو ټایم شو دلته
دو کاله موشو خو وسنی جی ها او غنا دو بده وسنی جی ها نو دلته وخت دی الحمدلله خبره خبره بر الحمدلله خصنګ راغلی چارته ویلو کنه کو دو بده کنه کو مخ کنه سو کو خپل ریس نه ریس نه بغیر پلانینګ راغلی همدغه شان دی را دنګلی اچانک چرانه نو دلته ماحول بیا څنګه سختی خو ډیر روان نه خو دلته ټول رشتہ دار ټول فیملی ممبر دلته پای سپورټ کوله سپورټ سم ضروری ډیر زیات سپورٹ ضروری ہے ڈے خپل خپلوان نیو نا سپورٹ نہ ډیره مشکل ده هغه ک امارات ته او ک هر وطن ته هر ملک ته ال د جی فردیس ته زی او سپورٹ ته نه نو ډیره زیاته مشکل ده ډیره زیاته مشکل ده او واده ماده خو نه کړه کړه مې جا کړه ماشاءالله زګه چې مور بدی چې زوی مې دوبه کې دي چې والا وادو کو جی نه واده خو کړه دې جی بچی نو ټایم باندې وزیر راځي اوس نه او جی یادول خو ډیر فاست ډیر زیات بچی بده ډیر یادي ډیر زیات دنیا کې بس خو مور او پلار دی بچی دی او هغه نه بس بیا کوشي او دا کور ودانه نو بس دا خو یو باندې کنه دا بچی چې خلک یادي نه دا یو باندې زما دام غره شیر شیر کو نه دي سندرو نه شوخ مې ډیر دی خو جی یو نیم شیر بتاسین خو ته بده مانی بس ہاسے اقبال سے بھائی اب شیر دے وہ نہ تجھ سے غرض نہ تیری ذات سے میں تو مصور کا قلم دیکھتا ہوں نہ کہ یو دیو تو ٹکی نہیں ہت گئی تھینک یو دیر نہ استا سو ایوٹی خبر والا جی دا گور دا دا عربو دا یو روایتی دا چھ چرتا بڑ چھ نار زے کے بچی کمینو داش کرے وہ پرتے دا پروپتی الگ دا بدی سے رزو سیلاب زگانو تبے ڈالے او دا کو دا وګورې جی دا کجوري کجوري دا تازه کجوري فرش او دا فرش بوبل دي سره چی پیکه چی کنه الګه مال ټیم دی ار سی دی کنه او چیکو دی پکې چیکو دی پکې او شوګر فری مڼه دا پکې او وا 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 شوګر فری کیلا دا پکې او شوګر فری مالټا پکې مدا ها او کنه ام دی پکې ها ام پکې کم یو دی الګه ام خو زما خو خیدا مال بیا کې دا او دا ام دی اورګه اورګه پته نه لګی کنه وا او نه نه دا بلاس کې داسې نیول واړي الکه خو زه بالکل آ جی نه ناظم صاحب ته به مخکیم چرته لیدلې وي یره جی مون خو دې ما خیا دا خو بس خدای چې الله پاک راخلې یله کا دخل کو دوستر کې ستاش 15 ستر کې دي دا خو خیر دخل کو ستر کې او دخل کو د فاره دی دا جو بس زان د فاره دا زان د فاره دي کنه دی باندې ټول دنیا کو درې ستر کې دي 1 2 3 4 5 5 15 ستر کې څنګه له ناظم صاحب خیر دی جی شکر طبیعت خدای شکر الله نرشا چیرمن صاحب بالکل جی او نن دی امجد دی پنجد بری سګو پیټی امجد علی امجد علی او جی نه خیر شکر الحمدلله جی مکمل نوم دی واغست امجد علی ها ګر امجد علی صاحب تاسو هم د کوز دیر خلک دی ټول لاغون کوي او لو ور دیر دا خو ماشاءالله زموږ د علاقی دی زموږ الخبر ته بلکې وای یو تحصیل دین زیدا خو ډیر خواګه ملګری دی را غون کلیم دی او بیا د عبد الوهاب صاحب د برکت ها او عبد الوهاب صاحب نوم هم زبردست نوم دی کنه بالکل جی یو خو الله تعالی دی الله تعالی دی عبد الوهاب صاحب تبلیغ کی زو چې کلم زغور غلون زمانه می پوز را کاغه لکنه می ټکر نو بسو نو برکات دی کنه بالکل جی برکات یو عبد الوهاب صاحب ته دی جی بالکل ها نور څنګه له خو خاطری کی تبه کی زیرا زستا سور ما زما خو درې کال وشو او راغلی مو په وزټ باندې خو ماشاءالله سلګ حالات تلته ستنګ شوم ما مسجد تراله مو بس دا ملګری ملګری او بس کاروبار پکې خزه دی بلکې قانون باندې خلک قانون ډیر پوکس ورکول دي کنه بالکل ها او نو اوس هم پکې کاروبار مرو بار او سیټ اپ میټ اپ برابر دی خو برابر دی نو اوس قصور کې بس زید خپل انډیو ولان ځان درو وندې را وندو بس مینه محبت ته بس مینه محبت ته زخره چې بس دام جون دی لکه خپل یاران دوستان ځان ته راوند بالکل جی دام زندگی دا او پاتې دنیا دا پاتې دنیا دا سبا په کار کې ولې گئے هلا راوند کرا راوند کو بیا به تیزو او چاته به پاتې چاته به پاتې بلو به مزي کوي په ځان باندې ولګو نو غړې را به غړې دام د الله تعالی یو دی لوی کرامي په انسان باندې چې ته یو غټي او پتا باندې خدای پاک وخوري بالکل جی بالکل او بازي خلک یو غټي نه صرف چوکیداران شي چوکیداران شي جی بالکل او ارس دي پاتې شي پاتې شي ولر بیا بچو ته پاتې شي هغه به سم تعالی شي هغه په سکه بیا هغه په بیا سکه الله په خلار ولګول جو په ثواب کې راشي او په بدل لارې ولګول جو لاړ شي او غره تاسو کوم نه شیرو شاعران ډیر ګرځي را ګرځي ملګری نو سو شیر شي یاره ز خړم تی نه د خو خو هم ډیره د شاعران نو شیر شاعری از دې مینه محبت یو دوه خبرې همینه محبت خبره خدا دی جی شي بس ته هر چا سره مینه محبت کوي پاتې دنیا دا او بلکې بیا زمونږ پښتون رو سره ډیره مونږه محبت کوي هغه سړی لمینه ور کوي او په مسابره کې خو بیا ډیره اهم ده ځکه چې کور کلی کې خو دنیا ټول مور او پلار او بچي ورونه غوي خو مینه آلړي ور کوي مسابره کې سوګر سړی په خپل غم کې
نو کوشش کوي چې په مسافرې کې هر چاله مینه ورکړي مینه ورکړي زړه ورکړي زړه ورکړي جی به دې سره مونږ اجازه دلو او ستا کم سندر غاړې خو وخت چې هغه سندر مونږ ته ډالې علي ټکر یو سندر او یا غزل یا سندر سرداری صاحب په دې شو کې مونږ نه غلطي شي دا لپاره ډېر زیاته خانه غواړو او ان